فور اگزامپل دلته وصله نه کولاویږي. یو څو موږ سره چې اډانس دي دا پکې تاسو ته زه ټولم وښوم چې کوم کوم دي دا پکې اډ کو دا به ډېره زیاته فایده تاسو لیر کی. ګوره دلته ما څه لیکلی ما لیکلی دی ګوره دلته یو بل شی لیکم. فار اگزامپل په دغه ځای کې تاسو کې که چاته خپل هغه لینک معلومي فیسبوک اډ والا معلوم دی چاته زه به یو جنرل ولیکم. فار اگزامپل دا څه شی چې ما لیکلی دا به زه بیا ولیکم. فار اگزامپل دلته ما ولیکلو youtube.com/gul/gul دا اصل کې دا ته چینل کوم ټینګ کې څه خبر ورځي څنګه یې خسته یو نامه اخلي انټر پسې مو ولو دا مو سره چې شو یو لینک شولو زه دغه لینک له اوس دلته چې جوړم کیو ار کوډ جوړم دا بز چې کوم په سنټر باندې کوم. فار اگزامپل دلته زه کیو ار کوډ جوړوم اوس کیو ار کوډ جوړېدو لپاره به دلته انزرټ له به راشم انزرټ کې به دلته راشم. فار اگزامپل ما ولا کې شته تاسو ولا کې به نه چې تاسو یې جنریټ کوو دلته به کلیک وکي اول درته وښوم چې کوم یو دغه لپاره څه شی استعمالیږي. دغه لپاره استعمالیږي کیو ار فار آفیس مثال تاسو ولا کې به دا نه یي دلته به کلیک وکي دا تاسو سره به څه شی کنیکټیویټي انټرنیټ دا پکې ضروري دی انټرنیټ سره به کنیکټي دلته به مختلف د خپل آفیس پلی سٹور به راوړي لکه څرنګه موبایل کې اپ سٹور وي دا دغه اپ سٹور دی په دغه اپ سٹور کې چې وکسي دا څومره ډیر سافټویر پکې دی. دغه ځکه فار اگزامپل ما چې ولیکلو کیو ار فار آفیس دا خو ما سره انسټال دی دلته ګورو چې څه یې انټر مې پسې یووالو نو دلته چې شی دی ما سره راغلو دا خو آلریډي شته که زه اډ کوم هم پروا نه کړي مثال په طور باندې ما اډ کړلو کنټینیو مکړلو دا آلریډي ما سره شته مطلب صرف صرف دمره به وکړي چې دغځه کې به اوس یې ما سره راواوړي. اوس چې زه وغواړم ګوره دلته ما سره مختلف قسم آپشن دي زه مختلفو قسمو شیونو ګره شو لکه د کوډ نمبر نه د یو ایډرس نه لکه دا اوس څه شی دی ما سره یو ایډرس دی دا به زه څه شی وکړم. فار اگزامپل دا چې کوم فیلډ دی کنټرول سی باندې ما دا کاپي کړلو دلته راغلم دغځه کې ایچ ټي ټي پي مونږ په ویبسایټ کې په ایډرس کې لیکو که نه دوزه کې مو چې وکړو کنټرول وی باندې مو دا چې شی ادرس دا مو پیس کړو اسکیپ کی بو غن چې دلته دا سلیکشن کومې مو سره شوې په اسکیپ کی باندې دا سلیکشن مزه چې کوم دا به زه ختم کوم دا مو ختم کړلو دلته مو سره دا راغلو اوس چې ته چې شی غوړې په بلیک ان وایټ کې دوزه نه ته مختلف کې سن کلر ور کالې شي ګوره مثال په تور باندې دغه کې کاو کې سي ی تاسو سره دم رډیر کلر دی چې په کوم کلر کې مو غوړې کته چې زرنګین جوړام نه یو کلر پکې سلیکټ کا فل حال خا دا چې مونږ چې شی وکړو په بلیک ان وایټ کې جوړ کړو نو ما چې شی اونده بلیک ان وایټ مه پرېښو چې دا کومې ما سره دی دا مې سلیکټ کړلو زه اوس دلته چې شی کوم په یو فیلډ کې چې په کوم ځای کې دا جنریټ کوم. فار اگزامپل ما چې انزرټ مو ووهلو نو په انزرټ باندې چې شی وشولو دا ما سره اډ شولو کوم ځای کې اډ شو دا په دغه ځای کې اډ شو ځکه چې ما سره سلیکشن یې دغه شی شوی و ی دغه ځای نه ما فار اگزامپل دا راواخستو دا زه چې شی کوم لږ مې ریسایز کړلو اوس دو ځنه ما شی وکړو کنټرول سی باندې دا ما کاپي کړلو. فار اگزامپل دلته راغلم یا ساده هغه لبه لاړ شم پینټ لبه لاړ شم په ونډو بټن باندې فار اگزامپل ما ونډو بټن وولو نو زه بچ شی زه چې پینټ ولیکم اوکې م کړلو او دلته به ما سره چې شی پینټ یې کولاو کړلو دا که سایز کموي زیاتوي خو ما تصویرونه تاسو ته چې په پورټل اخ کوم مخکې مې دا فکس کړی دی زه به دلته کنټرول وی ووهم دلته به ما سره څه شی وشو دا راغی اوس په زه څه شی وکړم. فار اگزامپل دا مې لږ زیات کړلو داسې زه څه شی کړی شم که کم وي نو تیز زیاتلی شي په دغه په سایز په کمېدو زیاتېدو باندې څه فرق پکې نه کېږي. فار اگزامپل ما دغه له دمره سایز ویر کړلو زه به څه شی وکړم دا به سیو کړم په ایمیج فارم کې به سیو کړم. فار اگزامپل دغه له ما څه شی ویر کړو دغه له ما ویر کړو یوټیوب نامه مو ولا ویر کړله ځکه یوټیوب چینل ولا او په سی به څه شی ولیکم کیو ار کوډ به ولیکم مطلب دا یوټیوب کیو ار کوډ دی په ډیسکټاپ باندې مدا سیو کړلو دلته ګورو چې سیو شو کنه. فار اگزامپل دلته وکسو ما سره په دوزه کې د یوټیوب کې یو ار کوډ سیو شولو دلته به راشم واپس د ویب سایټ له ویب سایټ نه راغلم په ویب سایټ کې. فار اگزامپل دلته ما سره څه دی تاسو په سرچ کې ویر کو څه. فار اگزامپل دغه کې موږ سره په کیو ار کوډ بار کوډ ریډر آنلاین دی موږ سره څه دی آنلاین بار کوډ ریډر دی په دغه کې دا په موبایل باندې هم ته راوړلی شي په موبایل کې خو کیمرا وي مثال په تور په موبایل کې تا دا ولیکل چې کیو ار کوډ بار کوډ ریډر آنلاین په ګوګل کې نو تا له به لینک پهله لینک چې کوم راوړي په هغه لینک باندې به ته څه شی وکړې.
فور اگزامپل دا زکه مون شو کړلو کلیک مو وکړلو زه غواړم چې زه پکې شی لوډ کم چې دا کوم دایمو سره د کیو آر کوډ دی چې شی ولا یوټیوب ولا دا کوډ وو دا م لانچ کړلو اوس دا دلته سکین کوي چې دا چې شی برابر دی دا زکه دخت خود مو خود زکه نه ور کړی کنه مو په افیس کې جوړ کړو دلته وکسو چې شی ته کنورټ کړلو دا ایگزیکټ برابر دی دا شینو دا مطلب دا چې په بازی په موبایل کې دا سافټویر وی دا کیو آر کوډ یا مطلب تاسو به د مختلف سوپر سٹور کې په انداسې نه دیلی په ډرامو شي کې بنګ کتلی یا دکان کې یا په ایئرپورټ کې وی نږدې کې چنګ او بل ته ریکارډ نو مطلب دا چې دا کې اوس مو صرف دا انفارمیشن اچالی او دا کې زه د پروډکټ نامه ور سره پرایز هم اچالی شم په دا کې زه د پروډکټ چې کوم مطلب کومې کمپنۍ جوړ کړې دغه انفارمیشن هم اچالی شم دا موږ سره یو طریقه مطلب د کیو آر کوډ ولا شوه فار ایگزامپل دلته زه چې کوم زه د کیو آر کوډ یو بل جنریټ کوم دا پر ازت شي کوم زه پکې ایڈرس نه ورکم زه پکې دا مثال په تور باندې نمبر ولا ورکم دلته مو شي ولي کلو فار ایگزامپل مو شنه ختی کوډ نمبر ولي کلو ځکه مونږ په سمارټ کارت باندې بار کوډ کنه کیو آر کوډ وی دا سرنګي جوړیږي فار ایگزامپل دلته مو ورکړلو دلته مو فار ایگزامپل مو یو رندم کوډ ورکړلو دا کوډ د زوز غوړم چې دغه پر شي جوړ کم کیو آر کوډ جوړ کنده لا بلک سایز یاد کم ځکه چې کیو آر کوډ مو سره لکه ایمیج دین او سایز از یوت ویچیر ته جوړم په دوزه کې جوړوم دلته مو فار ایگزامپل چې دا کوم انفارمیشن دی دلته مزه کولی کل چې دلته جوړ کما به دغه برابر وي اون دا نمبر زه دوزه کې لیکم 21203 فار ایگزامپل 9026392 3 فار ایگزامپل دا مو سره شولو دا اوس مو کسٹم کړلو کنه مطلب اغه ګوره دلته که تاسو وکړو دغه کوم کوم آپشن دی دلته ته په ایچ ٹی ٹی پی مطلب چې کوم نندا سي ساده دی بازی کې ایچ ٹی ٹی پی اس باندې کور کی مثال په تور ایمیل آی ڈی ته اړالې شي دغه نه علاوه ټلیفون نمبر ایس ایم ایس چې ته ویلي کې ایس ایم ایس هم برکوډ ته اړالې شي کی اور کوډ ته دغه نه علاوه مثال تاسو سره یو لوکیشن دی جیوګرافیکل اغه کوم کوارډینیټ سي ا کوارډینیټ هم کنور کولای شي او کسٹم کې ته اني ټایپ اف فیر کولای شي اوس مو کسٹم کې شي ور کړلو دا ایڈرس مو د موبایل شنه ختی کوډ نمبر مو ور کړو اوکے مکړلو دلته مو سره چې و شو دغه نه کیو آر کوډ جنریټ شولو ایکویلنت چې کوم کیو آر کوډ دی فار ایگزامپل دا مو دغه نه شي کړلو لګ مغاټ کړلو کنټرول سی باندې مو کاپی کړلو واپس د چیر تر اغلم پینټ لر اغلم فار ایگزامپل دلته مو کنټرول ان کړلو نو مو کړلو پینټ کنټرول وی باندې مو دلته چې وکړلو دا مو پیسټ کړلو دا که لږ ریسا اسکین او تی ریسا اسکالین شي کنټرول از باندې بزه دا سی وکم فار ایگزامپل دغه لمو سی ان ای سی کیو آر کوډ ور کړلو اوکے مکړلو سیو شولو واپس د دلته د ویب سایټ لر اغلم فار ایگزامپل دلته زه چې کوم یو بل ایمیج ور کوم بل ایمیج ور کوم اوکے مکړلو دلته مو سره چې سی ان ای سی اوس د ګورم چې آیا په دغه نمبر کې مو سره چې دغه نمبر شته کنه شته دی چې دا کوم کیو آر کوډ جنریټ شولو نو اوس دلته چې ای تو سره مثال په تور باندې دلته مو چې ورکړلو په کیو آر کوډ کې مده نمبر ورکړو کنه نمبر په دغه کې اوس مثال په تور باندې چې کته خیال وکي په شنختی کوډ چې کوم کیو آر کوډ دی په دغه کې تو شنختی کوډ نمبر ای تو نه ما تو پلور نه ما د درې وړ شینه ته ولي کا وغنند کیو آر کوډ پورا غون شنختی کوډ ټول ډیټم کلیک کله شي اغه پکې ولي کله اوس چې چې پکې مونږ ولي کله ماته جنریټ کیږي ګورم یو شي کې زفار کم فار ایگزامپل یو نمبر پکې چینج کم یغ نه پکې یو کوډ چې جوړ شي دغه دغه دوړو ریزلت په دلته تو ته ډیفرنس شو کوي مطلب دا چې کپه دغه کې ټیمپرینګ اوس کیو آر کوډ چې نه درې ولا جنریټ کړي کوم کوم کمپوننت د شنه دي کوډ نه جوړ کړي دا یو ستر سره سایلنت فیچر دی مونږ نه پټ ساتلای کنی دا سخت خونه او دوه ټیل ته کلیک وکاو دین ته کلیک وکاو خپل جنریټ شي او وانګه تو چې اکوریټ جنریټ کیږي چې کوم مطلب دا خو زوس آنلاین ګورم چې دغه اکویلنت شي دی نو دغه وجه نه دا شی مونږ نه چې دی مونږ نه هایر ساتلې چې دا شی برابر دی ګوره دلته کو کسي مونږ سره مختلف قسم آپشن دي چې شي د پوره کته سکیننګ کې نو ته دا آپشن وکړه زه فینل ریکګنیشن کم چې دا کوم ایمیج زلوډ کوم ځکه چې ایمیج لوډ کوم کته مطلب په موبایل باندې کې دا سی مثال په تور باندې که خیال وکي په بازي کې تو سره بازي چیپس وي په چیپس باندې مطلب چیپ نه ما اي سي ما مطلب هغه باندې کوډ راغلی یغ د پر امبيډډ رو درمیا ته په امبيډډ باندې کاتای شي په بازي باندې دا سکین کیو ار دی په سکین کې موبایل کې تو سره دا اپشن نه لای شي کې تو سره سکین وینو اکی دا سی په که خیال وکي وای فای کې مستی شي یو کس کنیکټ کا او مارکیټ کې بور سره اغه بیا ار یو موبایل به کا خیال انکړی په نوې موبایل کې پاسورډ د پر کی د وای فای سکینر چورته مونږ یو دا داسې کته وګوري چې جنریټ کنه نه سری دلته سکینینګ ودار سکړای شي دلته ته نمبر ورکوتی جنریټ کالیم شي په دوزو کې نو دا مونږ جنریټ ټو په ایکسل کې ایکسل د پر مور ته وی چې کوم یو هغه استعمالیږي دلته مونږ د پر استعمالیږي دلته بیا وکسو په انزرټ کې کیو ار فور افیس دا مونږ سره چې شي
دا ګوره چې کوم انسټال دا موږ سره په چشي کې وي، دا مای ایډز ان چې کوم دی په دغه کې وي، په دغه کې مو فار ایگزامپل وخت لاست کې مطلب ټولو پیل اخ کړی وو، اوس مو یوز کړو یا مې ری انسټال کړو، نو ځکه مو سره په ټاپ باندې راغی. خی دغه نه بعد موږ سره چې ریمو انوانټیډ کریکټر، دغه نه علاوه فار ایگزامپل موږ سره چې داسې قسمه پیراګراف پیپل پیراګراف دا درته اوس وښوم دا پکې کوم قسم، دا څلور پنځه قسمه شیینه دي. دا تاسو مطلب د نامې ریمو انوانټیډ کریکټر کې نه څه مطلب دی، فار ایگزامپل دلته ګورم چې د ما سره کوم یو ټیک سوچ، وخت ما سره انټرنیټ کمزوری و نو وخت یې کار نه کړو، اوس یې دلته کسو که دلته یې کار وکړلو انسټال شولو خو مطلب د کنورژن یې نه کړلو. دا پکې د کلینډر والا، دا پکې چې دا اوس ته انسانانو والا، دا پکې یو ښه شی دی، دا څرنګه کېږي دا درته وښوم. خدام پکې دلته اوس راغلی دی، په دا کې ته څه شی کړی شي که ته وغواړې فار ایگزامپل دلته زه چیرته رسم، دلته زه یوټیوب له رسم، که ته په ایکسل شیټ کې یوټیوب یو لینک وغواړې چې تاسو سره پکې پلی شي، فار ایگزامپل دا ما یوټیوب کولاو کړلو، دلته مو څه شی ورکړلو فار ایگزامپل ګورو چې په سرچ پیری کې راوړی که نه، دا تا ته چې رینکینګ د نه شوی په داسې په کی ورډ باندې تا ولا نه راواوړي. فار ایگزامپل دا مو څه شی وکړلو، دا مې کلیک کړله، یې دغه کلیک نه بعد دلته ما سره یې دغه لینک راغی، دا لینک مې دو ځنه کاپي کړلو، دو ځنه به دا واپس بند کړم، دا بس ما صرف دا لینک کاپي کېدل مقصد و. دلته راغلم فار ایگزامپل دلته دغه چې کوم دا ځله راغلم دلته ما پیسټ کړلو، یې پیسټ نه بعد ما څه شی کړلو، ما سره فار ایگزامپل دا څه شی شي سیټ ویډیو مې کړله، یو آر ایل مې پکې سیو نه کړو، دلته مو څه شی وکړلو دا مو پکې ایکسل شیټ کې خوبم چیرته یوټیوب نه یې کتلی، دا اوس څه شی دی، دا ته ریسایز کولی شي، کمالی شي، زیاتالی شي، چې کوم مطلب وړای راوړای شي، کوم ځلی هم وړی، که ته وغواړې چې فار ایگزامپل په یو ایکسل شیټ کې اوس ګوره زه څه شی کوم، ما دغه ځنه دا مینیمایز کړلو، فار ایگزامپل دغه ځنه مې څه شی وکړلو نورم هم که زه وغواړم، دلته د دغه چې کومه نامه ده په یوټیوب کې نامه هم ته راوستای شي، فار ایگزامپل دغه ځنه ما څه شی وکړلو پلی که کلم ته وغواړې چې ته په یوټیوب کې په چشي کې په ایکسل شیټ کې انیبل کې د چشي ولا د یوټیوب ویډیو ته پکې پلی کې، نارملي دا پکې نه کیږي، یغ د پاره چې دا کوم ټیپز دا پکې انیبل کا، یې دغه په بیس باندې څه شی کړی شي، فار ایگزامپل دا مو دو ځنه ختم کړلو، اوس دا کومه ویډیو دا ته په مختلفو ځایونو کې فار ایگزامپل یې دو ځنه مو سلیکټ کړله، ته په دو ځای کې چې په کوم ځای کې مو غواړې جرس کالی شي، دو ځنه څه شی کړی شي، سایز یې چې څومره کموي کمالی شي، په کوم لوکیشن کې چې ته وغواړې یو ځای کې سیټ کولی شي پلی کولی شي، دا ملټیپل آپشن پکې رادرومي. خی دغه نه بعد که فار ایگزامپل موږ وکسو دلته نارملي که ته وغواړې دلته موږ سره ډیفالټ چې کومه ویلو فار ایگزامپل داسې قسمه تا سره ډیټا ده او ته غواړې چې تا سره په چشي کې راشي تا سره په ګرافیکل فارم کې راشي، اوس که دلته خیال وکړې ما سره څه شی شوی، فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کړل، دلته زه راغلم دا مې سلیکټ کړل، ګوره په دغه باندې ما کلیک وکړلو، دلته ما سره څه شی سلیکټ ډیټا، که دا مثال په تور باندې په ډیفالټ کې ته وغواړې په ډیفالټ کې مې درته وښام چې په ډیفالټ کې پکې څه شی راسي، دلته ما اوکې کړلو، فار ایگزامپل دغه ځای کې ما څه شی وکړلو کریئټ، دلته راغلم دا مې سلیکټ کړی دی کنټرول سی، فار ایگزامپل دا ما دغه ځنه کنټرول سی، دغه ځای کې چې دا کوم ټایټل پر راغلی دا مثال په تور باندې ما سره څه شی دی analysis of sale for example da mosra da sale analysis dai pa dagh mane ma click wakdlo for example dil ta moch she wakdlo da bat ta dil ta pa new page mane ko law kam chuk sahi pa poi shu for example da data model ta paste kdla za dil ta raglam dil ta za da chkum mo install kdi dagh la raglam pa dagh ki mosra che people graph pa dagh mane ma click wakdlo په دغه باندې ګورئ ما سره د ډیفالټ ډیټا مطلب ما ته وښیي چې په دا کې څه شی وي په داسې قسمه کې ما سره چې کومې ویلیو هغه ویلیو رادرومي او یخ سره مس داسې قسمه د انسانانو هغه راسي، اوس که وغواړې چې ته دا کسټمایز کړې دلته به کلیک وکړې دغه ځله به راشي
دلته بچو کې سلیک ډیټا سلیکټ چې د کومه ډیټا دا فار ایگزامپل دا مو سلیک کړله دلته مو سره چې او شو لیدل نه ماوس کمپیوټر چې د کوم شي نه اعلان دی ورته لیکل شوی دی و ما سره تعداد په بنیاد باندې فار ایگزامپل دا 30 دی دا 30 دی دا 60 دی 10 باندې یو هغه تاسو سره راولي یو کس راولي که وغواړئ چې فار ایگزامپل زه شی وکم په دغه کې چې د کوم د انسانان راغلي دا شیپس پکې زه چینج کړم فار ایگزامپل دغه نه زه چې د دغه شکل ته کنورټ کړم دغه ته کنورټ کولی شي فار ایگزامپل که خیال وکړي سافټویر کې یې چې یو سټار ورته لګېدلی دوه سټارز ورته لګېدلي آپ کې وغواړئ نو آپ کې دغه ځنه کېدی شي نو دا مختلف قسم آپشن دي چې کوم قسم آپشن هم پکې وغواړئ یا دغه چې کوم بیکګراؤنډ دی اوس وایټ دی که دا بیکګراؤنډ وغواړئ چې دا ولته چینج کړي فار ایگزامپل زه ولا دا لایټ کلر ورکړم ما سره پکې څه وشو په بیکګراؤنډ کې دا لایټ کلر راغلو نو دام ته یوز کولی شي یا دغه نه بعد فار ایگزامپل دا نیکس ایر ته وښایم چې دا موږ سره کوم قسم تیمز دي یا د کوم قسم ایډانس دي چې یوز کېږي ګوره ریمو انوانټیډ کریکټر فار ایگزامپل په دغه باندې ما کلیک وکړلو دا دلته ما سره راغی دلته زه څه شی کوم فار ایگزامپل ما په دغه کې دلته ما څه ټیکس ولیکلو داسې نمبر مو ولیکلو میکس شی مو ولیکلو اوس فار ایگزامپل دا چې کوم ټیکس دی زه څه شی کوم ریمو نیومیریک کریکټر فار ایگزامپل زه به دا سلیکټ کړم دغه ځنه دا مې سلیکټ کړلو یا به لیک فار ایگزامپل دغه ځنه چې کوم دی دا به زه ډبل کلیک وکړم چې ما سره دا سایز ایکسټینډ شي دغه ځنه مو دا سلیکټ کړو دا نه ته اوس څه شی ریمو کې کوم قسم شایم چې ریمو کې نارملی چې تاسو سره داسې میکس ډیټا راشي او ته په وخت کې کریکشن کې نو ډېر ټایم کنزیومینګ پروسیس دی زه غواړم چې دغه نه څه وشي د نیومیری کریکټر ریمو شي دا مو اوکې کړلو سلیکٹ اسکیپ ایگزامپل دا مې سلیکټ کړو فار ایگزامپل ټیکس دی اسې کا ریمو دغه ځای کې چې کمپلیشن یې وشي دا لګه نیټ مسله نیټ سلو دغه ځای کې اوکې راشي چې اوکې بس یو ټیکس نه نور اندا پلګن دی چې کوم قسم دلته آلریډي دا میننګ ورکړي کوم قسم شایم چې ته وغواړې نمبر ته ختموي ټیکس ته ختموي څه سپیشل کریکټر پکې راغلی سپیشل کریکټر پکې ختموي نو دا ټول هم په دغه باندې اټومیټیک دا اوس دوزه کې د پته نه لګي په بیکګراوند کې دا پروسیس جوړی کړی چې کله کمپلیټ شي دلته اوکې راشي چې اوکې کلیک کی اټومیټیک ټیکس تاسو سره چې شوی اپډیټ شوی خی دغه نه علاوه فار ایگزامپل یو بل ډیر ضروری شی نارملی کلم چې موږ په یو فیلډ کې کلم چې په یو ایکسل شیټ کې موږ سره ډیټ وي نو اکثر موږ ته دلته څه وي په ډیټ په انټری کې راته پرابلم وی لګا هغه ایکزیکټ ډیټ موږ ته پته نه لګیږي چې پیلا اوریز د کمیاشت تک څه ده نو یو د پر فار ایگزامپل دلته مو کلیک وکړو لوز څه کم دا به بند کم زه دلته چې دا کوم دا ایډانس د نامو دوه ځنه بند کړلو دلته راغلم فار ایگزامپل ی دغه لپاره مو سره څه دی ی موږ سره دی مینی کلینډرز اینډ ډیټ پیکر دی یو مطلب دغه لپاره پلګین دی تاسو به صرف په څه شي کې ګوره دلته بیرته وم خنجه د څرنګې پکې راغلی مې زه دلته راغلم په دغه کې مو څه ولیکلو په دغه سټور کې مو ولیکلو ډیټ پیکر فار ایگزامپل دغه کې مو څه ولیکلو مو ولیکلو ډیټ پی آی سی ډاٹ پیکر مو انټر ولو فار ایگزامپل دلته به ما سره څه شی راشي دا چې کوم پلګنز دی دا به ما سره دلته راشي دلته راغی مینی کلینډر مختلف دي خو چې کوم دا ولنی دی زه به فار ایگزامپل دا ووهم دا مو څه شی وکړلو غواړي چې ایډ کې بالکل ایډ کا دلته ما سره اوس څه وکړو یو کلینډر یې راوستو مثال په تور باندې اوس موږ سره اګست دی ریسنت نن څه یم تاریخ ته چی تاریخ ته نو په چی تاریخ باندې ګوره دغه ځنه ته څه وکړي که وروستو دی که مخکې درومې چې کوم طرف هم سي دغه ځنه فار ایگزامپل مو څه شی وکړلو ما ویر کړو فار ایگزامپل دا تاریخ زه اوس غواړم چې ما سره څه وشو دغه کې دا ډیټ کې دا ایډ شولو نو په دغه کې اوس ما ته دا کنفیوژن نشته ځکه چې بس اټومیټیک دغه ځنه څه کې چې په کوم ډیټ مثال تاسو سره دا ډیټ ولا فیلډ دی او ته غواړي چې په اخ کې څه ایډ کې دا ډیټ په کې ایډ کې نو یو د پوره ته څه استعمالال شي دا تاسو سره څه دی یو مطلب یو پاپ اپ موږ سره یو سورس دی چې شي د پوره د کلینډر یا د ډیټ د انټری د پوره دا که بیا مثال په تور د فایل اوس مودل ته مختلف
په دغه ځای کې مې څه وکړو، دلته یو بل ډیټ ایډ کم، فار ایگزامپل دلته مو دا ډیټ ایډ کړلو، دلته څه کم په دغه ځای کې مو فار ایگزامپل دا منت ما اپډیټ کړل، فار ایگزامپل دا ډیټ ایډ کم په دغه ځای کې مو یو ډیټ ایډ کړلو، فار ایگزامپل دلته راغلم دغه نه بعد فار ایگزامپل دلته مو یو ډیټ ایډ کړلو، دغه نه بس اگست راغلم او په اگست کې کوم د نن ورځې ډیټ ته فار ایگزامپل دا ډیټ مو ایډ کړلو، اوس دا چې کوم کیلندر دی آیا دا لینک ته د سره مطلب د ختمې دو سره خو به دا ډیټ درومي نه، دا مو سلیکټ کړلو کیبورډ مطلب دغه چې کوم د کارنر دی، دا کارنر مو سلیکټ کړلو، ای کارنر سلیکشن چې کله وکی دغه نه څه شکل شي، دا چې کوم شیپ ته د کیلندر ولا د کمال او زیاتاله شي، فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو، ډیلیټ بټن مو ولا دا مو ختم کړو، نه مو سره چې وشو ډیټ کومو زه باندې واپس راوستلو د پوره بچیر ته راوشي، دلته براوشي په دوزه کې چې کله هم ضرورت وینو ته څه شکل شي تیر واستای شي، دغه نه لوي موږ سره دا چینج کیس ولا په دغه چینج کیس کې موندا مساله دا چې د نیټ سره دغه لګ لینک ته په دغه باندې کلم چې تاسو سره ټیکست وی بغیر د اپر یا د لوور یا د پراپر چې کوم موږ د ټیکست لپاره کوم میتډ یوز کوو، یغ نه بغیر د اتوماتیک تاسو سره کار کی په دغه باندې تاسو سره د ټیکست کن ورک جن کی، که په لوور کې سره وی تو مطلب دلته اول چې اپر ته کا اتوماتیک ارتا اپر کی، که په اپر کې وته چې پراپر ته کا مطلب هر فرست ورډ فرست لیټر مو سره کیپیټلایز کا، نو دا تاسو سره چې کی په امن دیم ګوره مثال په تور باندې دایر ته مو کلیک کړلو، دلته مو سره راغلو ګوره ټو اپر په دغه باندې اپر ته کنورټ کیږي، ټو لوور په دغه باندې لوور ته کنورټ کیږي، مثال په تور و به کې سو کې دی چې کار وو کی خو وخت ته مو ټرای کړو، موږ ځای کې نیټ پرابلم وی نیټ دم رس لګا تیز نه وینو د نیټ ته وځي نه سم کار نه کړو، فار ایگزامپل دیس از ایکسل 365 فار ایگزامپل دا یو ټیکست ته مو ولیکلو، فار ایگزامپل دلته بزه شو کوم کلیک مکړلو، دا مو سره سلیکټ ته زه غواړم چې چی شي ته کنورټ کوم اپر کیس ته کنورټ کوم، ګورو چې کنورټ ځنی کی کنه کی ابل به اوسنی کړه دا وینه دوز کی چې اوکی روشي په بیک سایډ باندې دا پروسیس شروع دی، دا بیا راولي خو په کار نه چې دم رلیټ سره غو په نه کنورټ کوو په کار دی چې پړک کی کنورټ کاله، خو بهرحال په دغه باندې تاسو سره چې کیږي دا ټیکس کنورژن سره پکېږي د لوور نه اپر ته اپر نه لوور ته، نو دا موږ سره یوز کېدای شي د چې کی په ټیکس کنورژن کې تاسو دا یوز کاله شو، زه به بهرحال بیا هم چک کوم چې دغه پر آیا دا سیسر ډیپینډنسي دا که څه وجه ده چې مطلب دا دغه هغه سی سپیډ اپ کې ریسپانس نه دی، دا باندې چې کیږي هر سیل موږ سره کیپیټلایز کیږي په دغه باندې پراپر فنکشن یو مانی، خو پته نه لګیږي چې دا میسج کی ویلی کو چینج آل ورډ ود ان ا سیل ټو لوور، اوندا سیل دی موږ سره الریډی سلیکټډ هم دی په کور دی چې کنورټ کړی وای، او دا کومه پرې مثال په تور باندې دا چې شین دی دوزه کې اوکې رودرومې مو ډیمونستریشن چې وکړو پاکې دلته اوکې روشي اوکې چې پریس کې به دا کنورژن وشي، اوس پته نه لګیږي چې دلته خو دا پلګین د دغه لپاره استعمالیږي، نو دا موږ سره د ایکسل یو اکسترا بل په نیکسټ کلاس کې بیرته وخه موږ بیرته صرف ډسپلی کم دلته ګوره که خیال وکړو په آفیس 365 کې ډېر ایڈوانس ایڈوانس شي نه دی، دلته پکې چې راغی کا خیال وکړو موږ په انزرټ مینیو کې مخکې کتلې او په تاسو په خپل کې وکړو د میپ ولا آپشن پکې نه و، مطلب دا که ته وغواړې چې ته څه وکړې د ډیټا په بیس باندې میپ جنریټ کړې، مو سره یو ټیکس فایل دی مطلب یو ایکسل شیټ ته ګورمې که دلته چیرته په ډیسکټاپ باندې را سره سیو وي، یا کېدی شي چې په ډاونلوډ کې وي چېرته زیر ته وخوم چې دا څرنګه کار کوي، نو دغه نه تاسو کتای شو څه شی کې میپ دنه په سرچ کې ورکم نمبر ورچ په مېچ دغه کې دا فارمولین دی دا په نیکسټ کلاس کې ته بیا پکې کوم چیرته وکم، مطلب دا چې ته په دغه کال کې د دمره روپیه ګټلې په دغه کې د دمره ګټلې په دغه کې د دمره ګټلې په دغه کې به څومره ګټې، اتوماتیک فارمولا به تا ته شي کې پروپوز کوي بیرته چې تا چې دا ریسپانس ته مطلب یا تو مطلب په واتم کې شل روپیه خوړې لسم کې بیا دیش کړلې اوس ته سل کړلې بیس کې به څومره خورې، دا به تا ته د فارمولا وښیي چې دمره به ته خورې، یا مطلب دمره ورځې باران شوی دی په دا ورځ نه دی شوی، دا ډېر بهترین آپشنس پکې دی، اوس ګورم که چیرته دا میپ والا فایل یې ما سره وخو څه خبرو
دی بند شوی. ډاونلوډ کې نشته. زه بهرحال دا بیرته بیا په نیکسټ کلاس کې وکم. چا ډیټا اوس نشته په ډیټا دلته به چېرته کولاو به ورسره نه وي. دا کې هم نشته وره. دا کې وکسو فار اگزامپل هسې دغه دپاره دلته په دا فورکاسټ کې شته دی. دغه نه به زه دا ختم کړم. ګوره دلته وکسه مثال په تور باندې په پیله مند کې یا په پیله تاریخ یا په فرسټ کلاس کې دغه څومره وو ارننګ دمره وو خرچه یې څومره وه دمره وه. په سیکنډ کې دمره شو بیا یې خرچه دمره شو بیا دمره شو. دا ټولې ویر کړي د شپېګو پورې ویر کړي. اتم کې بهیې څومره وي اتم کې دوزه کې یا پاوم کې بهیې څومره وي په دوزه کې که خیال وکړي کومه فارمولا یې ویر کړي فورکاسټ فارمولا. مثال په تور باندې زه دا څه معلومام اکسپینس دلته معلومام اکسپینس په څرنګه معلومیږي دلته ما ولیکلو فورکاسټ. دا لاست فارمولا چې کومه ده فار اگزامپل فورکاسټ دغه نه بعد د څه شي په بنیاد یې کوم زه یې په دغه بنیاد باندې کوم. فار اگزامپل په څه شي کې یې کوم دا زه په څه شي کې ګورم زه دا په دغه کې ګورم زه به دا ټوک دا به سلیکټ کوم کاما کامې نه بعد به زه دا ټول سټیبل سلیکټ کوم کاما دغه نه بعد مو شی سلیکټ کړو دا مه سلیکټ کړلو انټر مو ووهلو دلته څه شی وخلو فارمولا مه غالباً چې غلطه کړله دلته مو سره څه شی فورکاسټ فارمولا مو دلته الټه ولیکله دا مونږ سره وروستو دی دغه نه مو کټ کړلو انټر مو کړله او دلته به تا سره څومره وي په دغه ټیم کې مطلب دمره روپۍ خرچه ده او بیا به دا دمره وي باره چې یاسي به دی فار اگزامپل دا لاندې ډریکه په دغه نه هم کې اتم کې چې څومره وي تا سره به دا به تاسو ته په ډیټیل سره په نیکسټ کلاس کې بیا وکړم. په دغه کې یو څو فارمولې دي چې ډېرې زیاتې اونداسې ته پاپولیشن هم مطلب اکثر وایي چې په دمره ټیم بعد به دنیا پاپولیشن به دمره وي نو آکې مې مونږ سره دا فارمولا یوز کېږي. دغه نه علاوه چې څومره فارمولې مونږ کتلي دي ټولو د اکسل د ټولو نه ماسټر او ټولو نه سترانګ فارمولا چې ده خوشحال پکې دا دی چې که تاسو دا آفیس 365 نو انسټال کړی تاسو غله کې به کار نه کی ځکه چې دا صرف په دغه کې او په 2019 کې سپورټ ته هغه اکسل ایکس لوک اپ ایکس مونږ وی لوک اپ هغه ډېره وکته مختلف قسم سرچنګ چې پکو په هغو په دغه کې مین ډیفرنټ دا دی چې وی لوک اپ یې تاسو سره د بره نه لاندې سرچنګ کی دا بره نه لاندې د لفټ نه رایټ د رایټ نه لفټ د لاندې نه بره هر قسم په هر طرف باندې سرچ کی. بل پکې دا یو مین پرابلم دی چې فار اگزامپل که ته مثال په تور باندې په وی لوک اپ کې یو فیلډ ایډ کې ای ډیلیټ کې تاسو سره ریزلټ ډسټرب کیږي. په دغه کې دا به زه تاسو ته په اگزامپل باندې دواړه ډفرنس وښم. په دغه کې که نوی فیلډ ایډ کې رو ایډ کې ډیلیټ کې یو قسم فرق هم په نه پرېوځي اټومیټک په خپله باندې دی تاسو سره څه کېږي اپډیټ کېږي. نو دا یو فارمولا خدا به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیرته وښوم.